کېږي او انکاري کېږي هغه د ایمان نه خارجي او الحمدلله مونږ الله رب العزت د محمد صلی الله علیه و آله وسلم د 1,24,000 کم و بیش انبیاء علیہ السلام دوی مبارک محنت د ختم نبوت په صدقې دا مبارک محنت دا الله رب العزت مونږ ته نصیب کړی دی نو زه د دین انکار نشم کولی او زه خو دا ګمان هم نشم راوستی ما تاسو ته وویلې چې خپل ښځه او بچي په هر چا باندې څومره ګران دي زه دا پرېغوستی شم خو تبلیغ محنت نشم پرېغوستی دا بدګماني دا غلط نفسیاتي دا امراض چې څوک پیلاوي او په سوشل میډیا باندې زه خو اول یو خبره شیر کوم دا خبره ډېره زیاته ضروري ده په دې سوشل میډیا باندې د خیبر نیوز ډېر زیات شکر ادا کوم دا څومره چې سوشل زموږ د میډیا ملګري راغلي د دې یو جهان مننه اصل جهان مننه چې نن ما ته موقع راکړه چې زه د خلکو ته د دې سکرین په شیشه باندې خلکو سره په وړاندې کړم نو زه په دې سکرین باندې ټولو ته وایم تاسو ټولو چې څومره روپۍ منلې ده چې د شاسوار سره ښېګړه کول غواړو که هغه روپۍ ده که 1 لاک دي که هر څومره دي که په هر یو کرنسۍ کې دي په تاسو د حرامئ هغه روپۍ به راوړئ او په دې یتیمخانه په دې تنګي کې په دې خاوره باندې په دې ماشوم باندې د دې په لور په خور باندې به لګو او د هغوی تربیت به جوړو خو تاسو د دغه روپۍ حرامئ او په ما دې حرامئ په ما دې حرامئ دغه 4 میاشتې زما وسوځي که دا زه د خپل بچو خېټې ته یوسم زما بچي نه مراد زما نه مراد چې زما چا تپوس ونه کړو زما د پښتو چا تپوس ونه کړو زما د دې تنګۍ د ماشومانو چا تپوس ونه کړو زمونږ دا سوچ دی زمونږ دا فکر دی دا صرف د تنګي نه د غول پاکستان په سطح باندې مونږ به همداسې د خلکو دپاره د خدمت دپاره مونږ ولاړ یو خو یو خبره دا ده غلط افواګانې مه پیلاوئ الف خان شیرپاو صاحب یو ډېر لوی قدم اخیستی دی یو ډېر لوی د ښېګړې کار یې کړی دی زه وایم تاسو په دې ناستو ملګرو کې بھئی د تبلیغ او د جهاد په حصه کې په ډېر مبارکه حصه کې اولنۍ حصه دا ده چې د یتیم په سر باندې لاس راکاږو د هغوی دپاره جامه د هغوی دپاره تهوار په دې ښار کې په دې تنګي کې به څومره خلک وي څومره ماشومان داسې چې د اختر په ورځ مونږ نوې جامې اچولې ښایسته پرفیوم به لګولې او هغه بچې مونږ ته ګوري د 5 لاک روپو څاروي اخلو په اختر کې 10 لک روپو څاروي اخلو په اختر کې او په دې لارو کوڅو کې ګرځو او دې خلکو ته یې ښایو دا خو هغې ځمکې ته پته وي چې په کومه ځمکه اور بلیږي نو بھئ زما دې اشعار دي زما نیت هم دا دی په دې سکرین باندې در راټولوم چې تاسو وایئ چې شاسوار ده تبلیغ نه واپس شو او ستاسو په ژبه کې ورته وایم چې ډمتوب ته راغی نو په یو حاجي عبدالوهاب صاحب رحمت الله علیه الله دې وبخي الله دې ول واړه جنتونه ورکړي په خپل کمره کې ناست یو امیر صاحب محترم راغی او یو فنکار د لاس نه نیولی وایي چې حاجي صاحب دا فنکار واپس خپل فیلډ ته تلل غواړي او 4 میاشتې لګېدلې دي حاجي صاحب ورته وایي بیټا ایره راو د هغوی یو سټایل و یو انداز و هغه ته په دې مخ پړک ورکړو وایي بیټا هلته په سټیج باندې چې کومې ګډېږي دا هم زمونږ خویندې میندې وي چې دی هلته نه ځي هغوی ته تبلیغ څوک رسوي مولانا طارق جمیل صاحب وایي چې شیعه وایي سني کافر دی پلانې وایي پلانې کافر دی وایي ما ته دا وایي چې جنت ته به څوک ځي مونږ او تاسو د جنت ټیکهداران یو جنت ته به څوک ځي الحمدلله وایي په دې عارضي ژوند مستقله زندګي وګټه د صبر غرشه د الله پاک بندګي وګټه خپل رضا دي د الله رضا کې ولټوه د تخت او تاج نه د سرو خاورو بادشاهي وګټه او چې د چا زړه ازاروي نو بیا کعبې ته مه ځه سیلفیانو دپاره مه ځه ویډیوګانو دپاره مه ځه فین فالوینګ جوړولو دپاره مه ځه سبسکرایب دپاره مه ځه چې د چا زړه ازاروي نو بیا کعبې ته مه ځه د انسان زړه چې کې خوشحاله دا نیکي وګټه او که په امت کې ځان شماري امت ته بیا د مدینې د جانان کلکه غلامي وګټه وایي دا په فرقو کې تقسیم شوی مسلمان یو کړي دا دعا پکار ده چې موږ او تاسو وکړو دا په فرقو کې تقسیم شوی مسلمان یو کړي خدایه په خپل رحم زمونږ عالمان یو کړي دا چې په دین د سره تیر دي ټول افغان یو کړي د دین خدمت له د وطن ټول لیډران یو کړي او صادر په هرې پوښتنې پیغلې خور زه د حیا غواړم خالقه معاف مې کړي په صدق ستا رضا غواړم مننه کوم ستاسو د دې ناستو ملګرو او څومره چې وایي د یو لاسه پړک نه خیږي نو انشاءالله مونږ به مرسته کوو که هغه د پیسو په دغی په نظر وي که هغه د منډو تړډو وي که هغه د نور د کمپین وي الحمدلله زه چې په پاکستان کې
په افغانستان کې که په دنیا په هر ګوټ کې زما به دغه یو کمپاین زما به دغه یو आवाज چې موږ د یتیمانانو داسې د نورو ملګرو چې کورونه نه آبادي او دا غي سره خېګړې وکړو نو ان شاء الله زما د ټول ژوند د خېګړو د پاره الله رب العزت معنا د تبلیغ په هنیا د دې په هنیا معنا الله رب العزت یو ډیر لوی کار واغستو زید علي خان شیرپاو صاحب او د ناستو ملګرو بیا شکر گزار ما نو به موږ سره په کم خلک کمپاین چلای د دې یتیمخانې د پاره چې د دې ځوانانو د دې ماشومانو کورونه آباد شي تاسو ټول ان شاء الله وعده ده موږ سره کمپاین به چلو خېګړې کرته یو دوا اشعار وایم او که صورت د محمد ناوه پیدا که صورت د محمد ناوه پیدا کړي بخود نوا دا دنیا پیدا کړي بخود نوا دا دنیا که صورت د محمد نوے پیدا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.